پرون اوازه خبره شوه چې د پاکستان د جمعیت علما اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن ته کابل ته د راتګ بلنه ورکړل شوې ده. اوس اسلامي امارت دغه موضوع تاییدوي. که څه هم سرپرست حکومت هیواد ته د جمعیت علما اسلام ګوند د مشر د سفر د کرنې ټیپ اړه څه نه وایي، خو زیاتوي چې په دغه سفر کې به د کابل او اسلام آباد ترمنځ د شته ستونزو پر هواري خبرې وشي. در ازاله متفکر نوتروس که متاسفانه گاهی وقت تبلیغات میشه که گویا اسلامی یا افغانها علیه پاکستان قرار دارن یا ناامنی در کشور را به افغانستان دارن، این تبلیغات را آسان میتونیم جواب بدیم و مولانا صرف شخصیت هست که پیام و هدف اصلی که ما داریم او را به کشور پاکستان انتقال بدیم. باورونه دادی چه مولانا فضل الرحمن به کابل ته په خپل سفر کې د اسلامي امارت له چارواکو سره د پاکستانی طالبانو یا ټي ټي پي د تحریم ترهګرۍ او ورته نورو مسایلو په تړاو خبرې وکړې. نو مسلې ډېرې دي، د ټي ټي پي مسله هم ده بالکل شته او هغه باندې مشکل دی، او نورې مسلې هم دي د کډوالو د واپسې خبره ده. نو امیدونه کېدی شي چې کله دلته خبرې کېږي، خو خبرې به انتظار به کوو چې خبرو کې څه کېږي. اسلامي امارت څه وړاندیزونه دي، مولانا فضل الرحمن به څه وایي او بیا څه کېږي. خو د پاکستان په سیاست کې د جمعیت علما اسلام ګوند رول څه دی او کابل ته د مولانا فضل الرحمن د سفر پیل څه بی؟ در قضیه برخورد غیر اصولی در رابطه با مهاجرین، در رابطه با تی تی پی و در رابطه با بعض سوالاتی که در افغانستان در رابطه با پاکستان مطرح شده، این پیام به حکومت پاکستان برساند که امیدوار استم نتیجه مطلوب بده. از فکر کوم چې د مولانا ماموریت چې د اس آی او د پاکستان د استابلیشمنت په موافقه سوی دی، ز فکر کوم چې دا ماموریت به هم ناکام شي او په د افغانستان او پاکستان ترمنځ به تشنج لا زیات شي. د پداس حال کې د چې تر دې وړاندې پاکستان تل اسلامي امارت ترهګرو ته د ځای پور کول تورن کړی او د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان د خاورې د کارول کېدو ادعا کړې ده، خو اسلامي امارت تل دغه ادعا رد کړې ده.